السلام علیکم پر نه ویډیو کې مونږ انګولر ټماټاټس پاړه خبرې کوو. تاسو بلی دلی وی اکثر د خلکو خولې کومزونه زخمی وی او ریټ شوی وی د پکچر کې بتاس تخکاری. نن به مونږ همدې پاړه تاسو ته معلومات درکو چې دا ولې پیدا کیږي د سیمپټم او ټریټمنټ سره. کچیرې د خولې یو یا دواړه کومزونه کې انفلامیشن پیدا شي دې ته انګولر ټماټاټس ویل کیږي. اوس راځو د دې کازیز وایو دا حالت ولې رامنځته کیږي. په دې کې اول موږ سره ویټامن کموالی ده. که چیرې موږ بدن کې ویټامن بی ټو بی تھری بی فائیو بی سکس بی ټویلو کموالی راغلو دې د وجې انګولر سټوماټایټس پیدا کیږي او دې سره سره آیرن او زنک کموالی د وجې هم پیدا کیږي. دویم مین کاز موږ سره سلیوه ده. که چیرې موږ په خوله کې سلیوه ډیره زیاته وي نو دا په خولې کنجونو کې جمع کیږي او دلته بیکټیریا او فنګس ګروت کوي او په نتیجه کې انګولر سټوماټایټس رامنځته کیږي. بل وجه موږ سره تمسکینګ ده. اکثر که تاسو کتلي وي ماشومان ګوتروي بل هغه خلک کم چې شپې اودوي او خولې نه لاړې ځي. په دې نه علاوه ډینچر د وجې هم پیدا کیږي که چیرې ډینچر صحیح نه وي جوړ شوی او بل سموکینګ د وجې هم پیدا کیږي. اوس راځو سیمپټم ته. په سیمپټم کې اکثر د خولې کنجونه ریډ سویل او بریک شوي وي او بلیډنګ به موجود وي او درد به کیږي. راځي اوس راځو د دې ټریټمنټ ته. په ټریټمنټ کې هر علت د وجې چې دا انګولر سټوماټایټس رامنځته شوی وي اول به هغه ټریټمنټ کوو. که چیرې آیرن کموالی د وجې پیدا شوی وي نو آیرن ټیبلیټ ورکوو او که دې نه علاوه ویټامن کموالی د وجې پیدا شوی نو ویټامن ټیبلیټ ورکوو او کچیرې فنګس د وجې پیدا شوی نو انټي فنګل کریم ورکوو او کچیرې بیکټیریا د وجې پیدا شوی نو انټي بیکټیریل کریم ورکوو.